सही शो। हाँ मेलिंग गुरु दिल की चिकन नहीं करूँ सब इन वाले लिफाफे तो ही लिफाफा मतलब मुझे एड्रेस भी पुकार ना न दिल देखो उस लिफाफे शो के लिफाफे तरह शिद्दी तो उसको बोला पहन वाले चकलिक की करना ये तो उसको बोला ना लग बख्त लिखा है खा खदारा है न यो इन वाले फ्ते او دیکھ بیا یو لیبل لیبل د دې پسې کوم ان ولا کی وچ ډیلیوري ایڈریس او د دې کی د پکې ریټرن ایڈریس ډیلیوري اغه ایڈریس وچ مونږ چاته خطو لیک د اغه ایڈریس لکه مثال ناغي کې مونږ لیکو ګور ټو صحیح شو لګنا ټو د دې کې چاته لیکو مثال به تورو حامد یو کاسته حامد خان دا نوم دې ټیک شو لګنا دا غو پی او بکس نمبر چې کوم دا خانه نمبر چې کوم صحیح ولا نشب سره دا تین مو وي او دلته کې هر سره نمبر دو تین دي چار دي پنځه ته او کم دې ته دي ګو مو وي چې دې چې کوم دې نه دا مونږه سه سه ته دي ګو ګور دې کې اسلام آباد اسلام آباد سه شو لګا ریټرن فرام سو کې وته دي کې تیمور خان دې چې نه تیمور خان نه دلته اوس ایڈریس بدلو دلته مونږ وې کو چې دا بلی کې ګورم بخت منیر ٹھیک چلا کل چکم دے کم دے پر مولو بس مثال بتو رو صحیح دے ٹھیک چلا کنا او پی او بکس دا نمبر دے تو چ دل دے کدا سو کا دی وی ایڈ ٹو ڈاکومنٹ بس ایڈ ٹو ڈاکومنٹ طالبا دی وی چ دا ریٹرن ایڈریس پکے سیو کم دو تم چا وی ایس سیو کا پکے نو دل دے کیو گرو چ تکل پریویو گو لے کنا پرنٹ دل دے کیو دے تو گرو دا پدی بند پرنٹ گو را او وتا تے دا پدی صحیح شو لگنا بیا چکم دے کنا بیا دل تکی راشا لیبل لیبل بکیدا دے کنا چ دل تکی راشا تو تم چ دا کاپیاں بند لیبل نہیں لگی دی دل تکی مونگل کل گورا نیم شو او نشیب تر گوردا سے انڈر سکور دا سے برے ٹھیک شو ادا دے کے چکم دے نو گورا کافی نیم شو چ سنگ کافی کنا سا نالا شو دل تکی چکم دے نو گورا مثال تر کلاس نمبر شو چ دا کم کلاس تے پار فار ایگزامپل دا صحیح شو لگنا او نور دیدا سی سکول نیم وغیرہ وغیرہ داسے نو تو تم چنی یو ڈاکومنٹ بعد مولا را والا نو داس سٹیکر اس نئی شری شی دا بیا اگے پخپل لگا بندے نو کی او اکسے سٹیکر بتا لے پیو پیج بند کتے دوارا بولے درے را والے دل کے گمن دا 30 لگو دی 30 دا سٹیکر بند کسے دارا دی صحیح ہو لگا نا دا پکی من سر دا قسم دا کمنٹ دا دو دا کمنٹ ٹھیک شو خا بیا چ کم دے کنا دن درا شا ہاں اور بس دل کی دی ریویو اور ریویو کو گور سپیل کو گرامر مون دے چک لگا سپیل گرامر دا دل کی دی پی اے کے پی اے کے ائی ایس ڈی ای ان پاکستان دا سپیل غلط تے نصر نہ ہو دارا نذیم ایم چٹی کم دے ندل دارا چا دل کی دی تو چٹی کم دے تو تم کی دا یادا ان پاکستان نو سر چینج کا نورا عام سر چینج دے دو گور سب پاکستان ٹھیک چلا سرچ ریسرچ کم دے پتہ دے کلک دیکھو تو کوئی گور سیڈ سیڈ دا گرانٹ کے دے ددی مانی ہوں تے نو کھایا دا ریسرچ او دیزار د دوړ یو شي نه ان هپی مایزریبل شیر وغیرہ وغیرہ دا ټول دي معنی من تر نو وروه ٹھیک شو لګان دا دوړ یو شي ورټ کاون ورټ کاون نه لیکل کو دا یو ورټ شو سپیس دا دو ورټ شو سپیس دا درې ورټ شو مثال دا ته انټر دی ورته یی بیا دې دا څه کو بیا دې دا څه کو بیا دې سپیس پکې وګورم چې او دا ټول څو ورټ شو مونږ ته پته نشته نه پدې باندې کلک کا یی په یو دې ورټ 7 دی کریکټر نو سپیس 138 چې دا سپیس وسره باندې 142 شو او پیراگراف 1 2 3 4 سلو به مون انټروال سلو پیراگراف بیا لائن نه 1 2 3 4 دا تا تا اکا لائن نه صحیح شو لګنا دا ترانسلیټ فون دی لینگویج کې دلته کې صرف لینگویج کوم دی کنه ها صرف لینگویج نه هغه مون سره دلته کې کوم دی هغه څه دی هغه انګلیش یو اس انګلیش یونایټیډ سٹیټس کوم دی کنه نو مون سره صحیح انګلیش کې استعمال کیږي ٹھیک ولا کمنټس دے اس لزدا دے کې زینشت پدې باندې کمنټس ور کوم چې دې مطلب وي ګوره سرحد ہاں ادھے کے پاس راحت لے کے لیے دے اس لے ورکو شو اڑا ول ورکو تے کرا شا گورا اس ایچ ای شو اور اڑا دے تب اڑا پپرن کے چتو اس کے ندا بتا تا با کے دے چکم دے ان تک کسے دادا دے چن دے صحیح شو لگا او سارا او کدن چے نیکسٹ پریویس دلر شا نیکسٹ دلر شا یا ڈیلیٹ کے دا ٹول نے چے ڈیلیٹ ٹول نمبر ٹول بک ڈیلیٹ ٹھیک ہم دے کے دو سلیکل کو ہم تپتا نہیں لگی لیکن پتا نہیں لگی یا دل کو ان تک ڈیلیٹ کو ڈیلیٹ پتا نہیں لگی نلگی کنا ندا غی د پاره دل تکیرا شو د ویټ ریک چینج زم چې دی پیش کې و دی لیګل کې مونږ له نور څوک لیکل نش کولې وس نه پټ ریک چینج د کلک کو اوس چې پک ته لیکل کې نسم دیږي د سترو ال نه هو درا دی او که څوک ډیلیټ کړي ناغه مونږ دسی کیږي زم چې نا مونږ تدل د کیرا شو فاینل شو مارک مونږ خپل اوریجنل دا پکې فاینل کنا فاینل وکي کته ته چې نا دغه څه شو کدا څه بشو او کته هم
موږ خپل اوریجنل ملګری شو کا چې موږ څنګه اوریجنل کړو او کسي به دمته شو کیغه پدې کې بیا دا کمنټس وغیرہ دا شو کوا مو شو کوا نه زم چنه دا پکې شو کوا لکه دې دلته اوس کمنټس ورکې می سلته دې نه ګورن دا اوس شو کیږي کنه او دا سیدونه پکې شو کیږي کنه زم چې دا مو شو کوا نو ګور کمنټس ا کمنټ باندې شو کی دلته نه دا شکم پکې موږ چینجز کړی هغه پکې مو شو کوا کدم چنه شو کوا نه دا به شو کیږي یا دا کسي تا چې دلته کې چکم نه فارمټ وغیرہ بدل نه غو دا شو کیږي ها ریویوینګ کې دلته کې آل چې کوم دا ریویو دا شو کوي یا مو شو کوي او باندې شو کوي په دوه چنه دا ور پسې شو کا نو ور دا بدلته کې بیا دا کسي هم دا شو کیږي صحیح شو دا کنه آیا کدو ته دلته کې مو چنه په دې باندې راشه خارجین دل نه بیا بدل شو کیږي او په چره دا نه نه دلته کې راشه د دې نه وته وی ریویو چې کوم دې هم آل مو ته دې کې شو کو صحیح شو او کدا ختم شو کو په دې کلیک کې نه بیا دې شو کیږي ٹھیک شو کنه ایکسپټ او ریجیکټ ور پسې شه دې ایکسپټ او ریجیکټ دا دې کنه چې دلته کې راشه دا تا کلوز کو ہاں دلته راشه نیو شو نیو او سلیکل دې دا سیو کړل دا سی ہاں فدې کې اوس دا دلته کې ٹریک چینج وکړو ریویو او دلته موږ دلته ٹریک چینج کې دې دا چکو لګو او دلته کې راشه دا سلیکل کې کنه دا چې دا پدې کې هم دا کسي تور کدا لیکل نه ایکسپټ راشه ایکسپټ ان مو ټو نیکسټ نو دلته وې یس او بیا دلته راشه ایکسپټ چینج ګور هغه پکې کسي او کدو تم چنا دا دغه پکې دی لیکل کو دا سي غلط دي کنه نه دلته تم چې دا دی ریجیکټ کا ریجیکټ کو ته وای دلته کو ته یس او دلته کې وته وای ګور ریجیکټ چینج نو بدل سي شو اته ریجیکټ شو ٹھیک شو دا پکې بیا نه ځه ریسټریکټ ایڈیټنګ په دې پیج کې به موږ نور لیکل نه شو کولای دلته کې بدې ته شو کولای او دلته یې سٹارټ انفورسینګ پروټیکشن په دې وب کلیک کې دلته پاسورډ ورکړم مثال اے ایس دلته کې اوکے اے ایس اوکے شو او دلته کې ور لیکل دی صحیح هو نا یا پکې نور ڈیلیټ پکې نه کیږي په دې چې نه کیږي په بیا په دې باندې کلیک کا او دلته کې اے ایس اوکے شو او دلته کې بیا دا به موږ پکې صحیح شو نا دا دور په دامینو ولا دا ویو به انشاء الله